بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ چپټر نمبر 5 2 dimensional plot په دغه کې د پلاټ ریلیټډ مختلف قسم بیسیک ټو ایڈوانس فیچر د تاسو د 2 dimensional plot هغه په دغه کې وکړئ چې دغه کې مونږ دا نه مخکې په سکرپټ کې مونږ مختلف قسم د پلاټ ریلیټډ پروګرامز یا کوډز وکتل چې مونږ په میډلیب کې شي کړای شو. نورملی موږ سره یو 2 dimensional plot چې وي دا په x axis او په y axis دا x axis دی دا y axis دی د دوو کومې موږ سره ویکټرز وي د دوو ویکټر ویلیوز په بیس باندې موږ سره په x y axis باندې مختلف قسم ویژوال پریزنټیشن د ډیټا ولا موږ وکړو یا موږ ویلی شو چې موږ د مختلف چې کومې موږ سره ډیټا وي په ویکټر فارم کې د هغه ډیټا پریزنټیشن چې ګرافیکلی وکړو په چارت شکل کې په پلاټ شکل کې په لاین چارت شکل کې په مختلف قسم دغه نه علاوه موږ سره ډونټ چارت شولو یا پای چارت شولو نو دغه لپاره موږ مختلف سکرپټ فایل کریټ کړلی شو. کله چې موږ سره یو پلاټ وینډو راشي په هغه پلاټ وینډو کې مختلف قسم ځایونو کې مختلف قسم د پلاټ ایلیمنټس وي موږ سره نورملی دا کومه وینډو چې دا موږ سره په فیګر وینډو باندې یا دغه موږ نورملی څه وایو دغه موږ فیګر یایو په دغه فیګر وینډو کې انټرنلی په کومه موږ سره چې انټرنل کوم ډیسټنس دی یا ریجن دی په دغه انټرنل ایریا کې موږ سره پلاټ مختلف کوم کیټګریز دي فزیکل ډسپلی د ډیټا ولا دلته دا موږ دغه کې دا ډسپلی کو ورسره لیجند دا موږ الریډي لګ ډیر ویلیم دي په تیر هوکینګ کتلی په لیجند کې په پلاټ کې چې کومې تاسو سره ویریبل یوز شوي او په ویریبل کې کومه ډیټا ویرایز کیږي او مختلف فیکټ ورکوي نو به تاسو سره یا د پلاټ مختلف لاینز کوم لاین د شي نه راغلی دی نو دا موږ په لیجند کې ډسپلی کوو. لیجند دا موږ سره د پلاټ یو آپشنل پیرامیټر دی. په پلاټ کې نورملی موږ په کوډ کې تیر هغه کې وکتل دا کوم کار چې موږ دغه نه مخکې کتلی و چې موږ سره مرکر مې څه کړو دا دی کله چې موږ د ډسپلی او د اوبجیکټ په شي باندې په دغه فنکشن باندې استعمالوو نو دغه فنکشن کې موږ سره شي دا کې موږ سره پیرامیټر دا پیرامیټر دوه قسمه پیرامیټر دا فنکشن استعمالوي یو یې موږ سره کمپلسري پیرامیټر دی او دویم موږ سره شي په دغه کې آپشنل پیرامیټر دی نو دوه کې موږ سره کمپلسري پیرامیټرز دي دوه پیرامیټرز دا چې کومې موږ سره په x axis باندې کوم ویکټر ایریا دا وسره په y axis باندې کومه ویکټر ایریا دا موږ شي په د پلاټ کې په پیله د پوزیشن باندې x او y کله نه علاوه موږ سره ملګری اوسه د سلایډو کې براشي مختلف قسم پراپرټیز د پراپرټي بار په دا آپشنل کوم پیرامیټرز دي په آپشنل پیرامیټرز کې موږ سره شي راځي شي مارکر ډیزاین یا مطلب د مارکر سایز د مارکر موږ سره کلر د مارکر ډیزاین مارکر مارک شي دی کله چې موږ سره یو پلاټ راسي راشي د x او y axis په کومه باندې چې موږ سره د ویډیو پروسس تاسو باندې څه ورته داسې مارک ولا کومه مارکر د ډیزاین د مارکر کلر د مارکر ویډ څومره وي د دې علاوه د مارکر چې موږ سره د اوټلاین کلر د مارکر اوټلاین علاوه د مارکر فیس کلر دا ټول موږ سره فیلډ چې موږ استعمالوي دا نه علاوه چې موږ د پلاټ دی د پلاټ چې کوم لاین دی د پلاټ د لاین کلر په پلاټ کې کوم لاین دی د لاین کلر نه علاوه د ویډ څومره سایز کومه لري د سایز کوم سایز دی دا موږ سره مختلف قسم آپشنل فیچرز دي دا موږ په خپل پلاټ چې کوم فنکشن دی از ا پیرامیټر استعمالولی شو دا نه علاوه موږ سره کله موږ وغواړو چې په د فیګر وینډو کې په x axis باندې چې کومه ویکټر ایریا موږ دا پرینټ کو نو دا موږ په څه شي کې دغه لپاره بلټین فنکشن د x لیبل کله چې موږ په y axis کوم ریزلټ موږ سره راشي یا کا ایریا شکل کې وي کوم داسې وي نو موږ په څه شي باندې په y لیبل باندې ښکو دا بره چې کوم لیکل پر راشي دی موږ سره په څه شي باندې راسي دا موږ سره په پلاټ فنکشن په پلاټ کې موږ سره یو فنکشن دی ټایټل کله چې موږ یو پلاټ راکو او موږ په د پلاټ باندې انټرنلی څه راوړو x ګوره دغه دوه که تاسو خیال وکړو په دغه کې موږ سره دوه قسمه پراپرټي
یو د پلاټ نه بهر دی یو پلاټ کې دننه دی دا پلاټ کې دننه چې کومې پراپرټي دی دا پلاټ فنکشن خپل بلټین از ا پیرامیټر استعمالیږي دا بهرنی چې کوم پراپرټي دی دغه لپاره بیا ډیفرنٹ فنکشن دی مطلب دا چې ایکس ایکسس د باندې چې کله ته چې لیکل راولي هغه لپاره ایکس لیبل په وای ایکسس باندې کوم لیکل راولي هغه لپاره وای لیبل بره په ته ټایټل راولي دغه لپاره موږ سره چې استعمالیږي دغه لپاره پلاټ ټایټل بلټین یو موږ سره فنکشن دی نو دا مختلف هغه باندې موږ سره په دغه پلاټ کې دا مختلف پیرامیټر او درومي خدلته دا اوندا چې موږ بار بار دغه مخکې کتلی دی دغه ایکسپلینیشن دی چې پلاټ اصل کې موږ سره یو کمانډ دی په دا 2 ډایمنشن پلاټ لپاره استعمالیږي ټولو نه سمپلیست فارم د پلاټ ولا موږ سره دا دی چې موږ شی ویل کو په ډیفالت چې کوم پراپرټي دی په ډیفالت پراپرټي کې موږ دا پلاټ چې کوم موږ ولا ویډث په ورکالو د لاین ویډث د لاین ویډث بای ډیفالت که چا نه پوښتنه وکړله موږ خو مختلف بعضې ځایو کې به هم 2 ورکړو بعضې کې هم 3 مختلف ویلیو دغه ډیفالت ویلیو 0.5 ته نو دغه لپاره ډیفالت ویلیو اوس ایکس ایکسس باندې چې کومه ویلیو پرته دا مې یو ویکټر دی 1 ډایمنشن لینیر ری او واي ایکسس باندې چې دا مې موږ سره یو 1 ډایمنشن ری دا دواړه موږ سره کمپلسري فیلډ دي چې لپاره د پلاټ ځکه چې کله هم ته دا ډیټا پریزنټیشن کې نو دا ډیټا د ایکس او واي ایکسس په بیس باندې تاسو سره پریزنټ کیږي نو دا پلاټ اصل کې ماغه ویلیو چې کومه په ایکس ایکسس باندې راشي په واي ایکسس خو صرف په باندې ته لاین یا ډاټ یا مطلب ډیش په مختلفو طریقو باندې دا لاین ډرا کې خیدغه نه علاوه موږ سره چې کوم پلاټ کمانډ دی دا چې کله ایگزیکیوټ کې نو د پلاټ په کمانډ باندې نورمالي که تاسو وکړو موږ چې کومې موږ سره د MATLAB ایډیټر دی د پرنټ د پلاټ لپاره یا د ډسپلی کېدو لپاره موږ دغه مخکې فیګر لیکو که فیګر ونه لیکي بای ډیفالت هم دلته فیګر لیکل شي خو لیکلو کې فایده څه ده که ته ملټیپل پلاټ کې مطلب دا ملټیپل آبجیکټ ډسپلی کې په یو پروګرام باندې او ته پکې فیګر نه لیکلی نو دا به تاسو سره چې کوم لاست کوم ریزلټ وي لاست په ډسپلی شي اپیله به سره چې کی ورایډ کی نو دغه وجه نه که یو سنگل پلاټ مونږ کوم مونږ هغه پریکټیس داسې جوړ کو چې سره مخکې ته چې ولیکو فیګر د فیګر د وینډو لپاره یا د ویژوال چې کوم آوټپوټ دی دغه لپاره مونږ سره کومه مطلب فنکشن استعمالیږي یا وینډو استعمالیږي خو موږ سي فیګر دا بلټین پراپرټي یا فنکشن دی چې د MATLAB والا چې په دغه باندې دا ګرافیک آوټپوټ تاسو لیر کوي هغه دا وینډو الریډي په فیګر تو کریټ کړي نو دا پلاټ شي او کې په موږ وینډو کې تاسو سره ډسپلی کی ګوره دلته به زه تاسو ته دا افیکټ لګ دلته کلیر کم زه به راشم یو پلاټ پر واخلم فور ایگزامپل دا بار پلاټ مور واغستو دا په بار باندې نو زه به دا انداسې عام پلاټ وکسم په کوم کې مونږ پلاټ استعمال کړی دی راغلم دا اوس مونږ سره څه دی دلته مخې ته که تاسو خلکو کوم څه لیکلی فکر لیکل اول خو دا چې دا مو چرن کړلو څه وکړلو دلته مو دوه پیرې فکر لیکلی که نه دا فکر مطلب دی چې دا ګرافیک وینډو دوه پیرې کریټ کا یو باندې مو سره څه شوی دا چې دپاره د ساین دپاره کلکولیټ کړی بلې د کاز دپاره کلکولیټ کړی ګوره دلته مو سره دا ساین دپاره فور ایگزامپل زه د پلاټ نه مخکې چې په دغه باندې موږ سره کېږي چې دلته زه څه کوم دا هم کمنټ کړلو کنټرول زیډ دا هم کمنټ کړلو دا هم کمنټ کړلو او دا هم کمنټ کړلو زه صرف دا فیګر لیکم چې په دغه باندې څه کېږي چرن مو کړو مو سره دا ګرافیک آبجیکټ کریټ شولو اوس په دغه ګرافیک آبجیکټ کې زه غواړم چې څه وشي پلاټ راشي نو هغه لپاره موږ څه استعمالوو دا پلاټ استعمالوو دلته راشم دغه نه مرن کړلو نو په د ګرافیک وینډو کې ما سره شی شو دا پلاټ راشولو اوس دلته زه دا فیګر چې کوم دی دویم دا زه نه اکټیویټ کړم مطلب دا زه کمنټ کې پرېږدم زه رادرومم اوس زه چې کوم دا لاندې چې کوم پلاټ دی دغه نه ما دا کمنټ پیسې کړو نو ما سره دا په دغه یو وینډو کې دوه پلاټ شول نو په یو ټیم کې په یو وینډو کې یو پلاټ کله پلاټ فنکشن کې کله ته ملټیپل ویلیو پرنټ کې نو په یو پلاټ کې ملټیپل ویلیو پرنټ کولای شي خو په ملټیپل پلاټ باندې چې پلاټ فنکشن استعمال کی چې کوم لاست پلاټ وی د ریزلټ پر اوسي دغه ځنه مرن کړو چرن مکړو موږ سره بل آوټپوټ نشته دی د ساين ولا کوم پلاټ ته څه شولو او ورایټ شولو په څه شي باندې په د کاز ولا باندې که زه غواړم چې نه دواړه راشي نو دواړه په یو پلاټ کې راوستای شم په ډیفرنٹ مطلب په یو ګرافیک وینډو کې راوستای شم په ملټیپل کې راوستای شم ملټیپل لپاره موږ شي کو دلته زه دا فیګر مو ولیکلو چرن مکړو نو ما سره څه راکړل دوه آوټپوټ یې راکړل دلته تاسو کتای شو په یو کې د ساين ولا شو بلکې د کاز ولا شولو دغه نه بعد که زه وغواړم چې دا په یو کې راشي نو یو کې راوستو لپاره به زه دلته دا دواړه ما کمنټ کړل دا دواړه آوټپوټ زه غواړم چې په یو کې راشي
په ډیفالت چې کوم فارمیټ ته په ډیفالت فارمیټ کې دلته بر راغلم دلته ما شی وکړلو x خو موږ سره دواړو لپاره کانسټنټ دی دلته به دا چې کوم دا به وایي 2 کوم کاما دغه به زه شی وکم د لاین کلر ولا ما ریډ سیټ کړلو یو ډیفالت چار قسم کلر ورکوي خو د دویم پلاټ لپاره ما شی وکړلو دغه ما کلر ریډ کړلو رن مکړلو د ډیفالت کلر کې پرینټ کړلو چې دا کوم کاز دی دا شی وکړلو په یو وینډو کې ما سره دواړه خو دغه موږ کلر چې کوم مارکر دی دا هغه آپشنل فیچرز دی چې دا آپشنل فیچر به کې موږ استعمال کړلو نو ما مقصد دا و چې په فیګر باندې اصل کې په پلاټ باندې کلم چې ته دلته زګوره دا شی کم دا ما کمنټ کړلو اوس په شی کېږي دلته تیوري کې چې دا کوم سلاید دی په دغه سلاید کې دا چې کته سره الریډي کولاو شوی وي چې دا فیګر وینډو خو دا پلاټ په کې ډرا شي او که نوی کولاو شوی نو کولاو بي کی او ډرا بي کی ځکه چې ګرافیک د پوره استعماليږي دا وینډو زه به واپس دلته راشم دغه ځنه به دا رن کړم چې رن مکړلو او ما فیګر ما سره کریټ کړلو بغیر د فیګر نه ما ورته وی چې لیکلو کې او نه لیکلو کې څه نقصان یا څه فائدہ کله ملټیپل پلاټ ته ملټیپل آوټپوټ وینډو راولي ته به بیا لیکي خامخا فیګر چې فیګر زه ونه لیکلو نو دا به تاسو سره کار نه کوي دغه وجه نه موږ دلته شی وکړلو هغه کنونشنلی موږ د فیګر ورډ ورسره لیکو چې دا ورسره وي اول د وینډو کریټ کیږي نه بعد د ګرافیک چې کوم پلاټ ته دا پکېږي دا به بند کو